د زلمی خلیلزاد منافقت او دو مخی له افغانستان سره امر الله صالح څنګه د زلمی خلیلزاد پټ حقیقتونه رسوا کړل؟ تازه امر الله صالح د خلیلزاد په اړه څه ویلي دي؟ جزئیات په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. امر الله صالح وای خلیلزاد د افغانانو په زخمونو مالګه اچوي. صالح وای خلیلزاد په ستراتیژیک ډول جمهوریت د قربانۍ ګټ یا پسو پسیر ساتلو تر هغه پورې چې حلال شي. د ولسمشر پخوانی لومړی مرستیال امر الله صالح په خپل ټویټر پاڼه کې لیکلي، خلیلزاد یو ستر فریبکار و. ستراتیژیک ډول یې هڅه وکړه چې د قربانۍ د ګډوري پسیر د جمهوریت ساتنه وکړي. خلیلزاد په خپلو مرکو کې کیسه ساده کوي او نور ملامتوي، دا عمل د هغه د ناکامۍ بوی نه لري کوي. خلیلزاد د دې پر ځای چې د دې غمجنې پیښې مسؤلیت ومني، اوس هم هڅه کوي چې د افغانانو له غمه په ګټې اخیستو سره د افغانانو په زخمونو مالګه واچوي. امر الله صالح پوښتنه وکړه چې ولې د کوټې شورا کلمه په یو وخت کې ورکه شوه؟ د دوهی د تړون شعار یا څلورمې مادې له کومې خوا راغی؟ خلیلزاد د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی و. نوموړي موده مخکې ویلي و چې دی په خپل ټاکل شوي ماموریت کې په بشپړه توګه بریالی و. امریکا افغانستان پریښودلو ته ټاکلی و، هغه کار یې په اسانه سره وکړ. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي، که مو ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.